السلام علیکم. پاکستان کې د غریبو خلکو د خیر ښېګړې دپاره ډېر خلک کار کوي، خو یو نمایه نوم پکې د عمران خان دی، کم چې 3 کینسر اسپتال جوړ کړي دي، نمل یونیورسټي جوړه کړې او القادر یونیورسټي جوړه کړې. د شوکت خانم اسپتال کې 70% د خلکو علاج مفت کیږي. هغې کې د غریب او د امیر تفریق نه کیږي، خو مالدار سړی خو پیسې ورکولی شي او غریب سړی نشي ورکولی. زموږ د حکمرانان چې دي د خپل معمولي سر درد علاج دپاره لندن او امریکې ته ځي، او په دې ملک کې چې کم ادارې دي نو اکثر د هغې دپاره هغوی لارې بندوي. د شوکت خانم اسپتال کراچۍ دپاره د فنډ ریزنګ پروګرام نن په اسلام آباد میریټ کې انتظامیې اول د هغې دپاره NOC جاري کړه. هغوی چې ټول انتظامات وکړه، پرون یې اچانک هغه NOC کینسل کړه چې تاسو دا فنډ ریزنګ نشئ کولی. بیا ما چې څه پته وکړه نو معلومات دا وشو چې د القادر یونیورسټۍ دپاره هم فنډ ریزنګ بند کړی دی. القادر یونیورسټۍ کې څوک دي؟ زما او ستا د غریبو بچي چې کم د دین او د تصوف تعلیم حاصلي. دا خو تور انګریزان دي، دوی بچي خو ټول امریکې، لندن او پیرس او جرمني ته رواني. ما او تا په دې ملک کې اوسو، او اوس چې کم د دې شوکت خانم اسپتال د فنډ بند کړی، دا انتهایی ظلم دی. مخکې د خلکو نه هیلث کارت ختم کو. هیلث کارت 10 لکه روپۍ د هر غریب سړي سره په جیب کې پرتې وي، څه پریشانی نه وه. نن سبا خو دومره ګرانتیا ده چې سړی د روټۍ او د رزق پریشان دي. الټه چې پې غټه ایمرجنسي راشي نو بیا به قرض دي، د خلکو نه به ځان ګاڼه کوي، کور به ګاڼه کوي، جایداد به خرڅوي، نو هله به د زړه اپریشن کوي یا ګردې ټرانسپلانټ به کوي یا غټ کینسر علاج به کوي. نو هغه شیزونه ټول دوی هغه اقدامات کوي کم چې عمران خان د عوام د فایدې دپاره کړي او خلکو هغه ته دعاګانې کولې. نو د دې ظالمانو د عمران خان ته د عوام هغه دعاګانې هم سود نه دي. نو هیلث کارډ یې بند کو او اوس یې د شوکت خانم اسپتال هغه فنډ ریزنګ پروګرام بند کو. دا ډیر ظلم دی. نن اخیری د دې کال جمعه ده. شکر وباسئ چې الله پاک دا کار د ډیرو مشکلاتو نه باوجود ښه تیر کو، او نن اراده وکړي چې څومره دنه میکسیمم کیدی شي. د شوکت خانم یو فری نمبر دی 7770 3 پیرې 7 او 0 ته چې تاسو د خپل موبایل نه خالی میسیج ولګئ نو ستاسو نه 20 روپۍ کټ شي. او دې ظالمانو ته نن ښودل دي چې دا شوکت خانم اسپتال تاسو فنډ ریزنګ بند کو، خو عوام به له په 20 روپو دومره پیسې را جمع کړي چې دوی ته به ستاسو د فنډ ضرورت نه. امید لرم تاسو به دا ویډیو خوښه شوي او په دې نیک کار کې حصه لازمن والے، ځکه چې دا زما او ستا د علاج دپاره دی. دوی خو د علاج دپاره لندن او امریکې ته تښتي. سوچ به وکړې، په سوچ کې څه ګناه نشته.